موږ کم جنگلی حیات مو کم چې کومه دغه خلاف د شکاریان خلاف کم شکاریان د بټیرو شکار کوي یا د ځان شکار کوي تقریبا موږ د ژوب اکثر علاقې کور کړی دی چې موږ هلته کم شکاریان وي هغه موږ له هغه ځایه ضلع بدر کړی دی او هغو ته د محکمې د اکټ مطابق هغه موږ دوی چالان کړی دی او سزا کړې هم دی. څه څه سزاوې مور کړي دي او څومره خلکو خلاف مو کاروای کړي؟ تقریبا د ډېرو خلکو خلاف مو کړي دي. هر علاقه کې یو دوه درې کیمپ پراته وي اوس لکه ګرد بابړ چې کوم دی ګوسه د تل ایریا د سټېشن وی او ایرپورټ ایریا وله دغه رنګه د بادینزی ایریا د دوه خلکو دلته څه کول؟ دوه خلکو دلته د کرکان ښکار کول بټیرو ښکار کول او د بټیرو ښکار کول او زموږ کوم ټین سټاف ورس او سره له لیویز له نفرې سره زموږ ته اسیسټنټ کمشنر عرف کاکړ موږ سره مرسته په دې کې کړګ د موږ ته گاډی را کړګ یوازې د بټیرو ښکار ځن دلته دی کده ځان ښکار ځن هم دلته او په دغه سیزن کې خو زیات تر د بټیرو ښکار ځن راځي ولې د ځان ښکار ځن سیدي ځان په دې سیزن کې بالای ډیر زی او دوی نیول نس کولای په دې واجه دوی د ځان ښکار په دې سیزن کې نس کولای او د بټیرو ښکار کوي. بټیر څنګه مرغه دی لکه مزای راځي او کم ځای ته ځي؟ بټیر یو کښنی مرغه دی چې دا له سایبریا راځي د خپلوی مایګریټری برډ مایګریټری پرنده یعنی نقل مکانی والا پرنده ده چې هغه له سایبریا کې کوم ټیم دوی کوشش دا کوي چې هلته ټمپریچر یخ سي موسم یخ سي نو دوی د ګرمې علاقې خوا ته ځي یعنی سایبریا څخه ځي و سنټرل ایشیا ته خاص کر په ستمبر په سیزن کې او د مارچ په سیزن کې بیرته دوی بیرته مایګریشن کوي. زموږ د ژوب کلاسې پلا پر دغو سیمو راځي او بیا پر دغو سیمو راځي خاص کر د دوی لیار نوم ده د لیار نوم د ګرین وی یا روټ نمبر 4 سیمو ورته وی پر دغه لیار باندې دوی راځي او دغه لیار خاص کر پر ژوب پر کلاسې پلا برابر ده نو دا له دغه لار باندې راځي د سیوی د دې علاقو خواته ځي سنټرل ایشیا ته بیا په دوبی کې بیرته ګرځي په مارچ کې دوی بیرته په مارچ اپریل کې دوی بیرته راګرځي د سایبریا خواته ځان رسوي. نو تاسو دلته کم خندونه دي کم مشکلات تاسو کوم د وایلډ لایف کوم محکمه ده د غي سره له تاسو سره خلک ستا نفرستا خپل سټاپ لري او دلته نور کم کم ستونزې دي؟ موږ سره د وایلډ لایف چونکه چې دغه اوس نوې سټاپ جوړ شوی دی مخ خوې دا د فارست انډر کار کوي چې نوې سټاپ جوړ شوی دی له موږ سره تقریبا ستونزې دي له موږ ته اوسه پورې ګاډۍ نه درکول شوی زه ډیسټریک افیسر یم ته اوسه پورې ما سره ګاډۍ دوی نه در الاټ کړګي بجټ نسته نو زموږ سټاپ خپل همت سره خپل تنخواه باندې څنګه کاروایی کوي؟ موږ کاروایی کوو خپل تنخواه تقریبا موږ په دې کې ویلې ده موږ وایو چې ورور د دې روکتام وسه پورې د تاسو موږ تر هیڅ مدد هم نه دی شوی نه موږ ته بجټ را ریلیز شوی دی نه موږ ته ګاډۍ راکول شوی ده البته اسیسټنټ کمشنر یا دغه رنګه ایس ایچ او صاحب زه خپل ریکوست وکوي چې هغه موږ ته ګاډۍ راکړي او پیلو نو اوس هم په ډیرو سیمو کې په ډیرو ځایونو کې خلک دغه کوي چې دلته ښکاریان ستا یا ځینې پارټۍ ستا نو هغه له څه وجې تاسو پرېښې دي سرجي؟ اوس خو کیسه دا شی ده چې موږ تقریبا ډېر ایریا راکور کړی دی او دا کم تقریبا یو 40% کم ایریا پاتې دي دغه ستاسو دغه وجې چې موږ سره ګاډۍ پر هغه ټیم نه وي مویا ګاډۍ له موږ سره نه وي سکند ټیم موږ ته ریپورت راځي پلانې ځای ښکار دي چې موږ ته هغه ځای ځان رسو هغه ووځي ولې موږ به یولار کوشش کوو چې ګاډۍ پیدا کړو نو یوار به ته ډي سي ځان رسو ته ای سي به ځان رسو بیا به موږ ګاډۍ پیدا کوو بیا به موږ ګاډۍ بیا په دوی پس وځو هغه ته دوی له مخه اطلاع دوی تور ورسې سره دوی راوځي هغه دوی له مخه ځان وباسي. درته چې دغه کم مرغان چې میلمانه مرغان دي له بحر راځي له نورو ملکونو نورو سیمو څخه هغه دلته زموږ ته لکه تا چول ایکو سیستم ته کومه ګټه رسوي ملخان زموږ وطن ته ډیر تاوان رسولې دي ونو او دغه مرغان کوم دا بټیر راځي دا خاص کر پر داسې علاقې راځي چې حالت جواره او غنم وي د پدغه علاقې کې لږ دوی څه سټیک وي او نو چې کوم ټیم دا ملخان دالته خپل اګي چول گی نو دوی د بټیر کوم دی د هغه هغه اګي دوی وخوري نو د هغه ایکو سیستم کې فود چین راځي یو جاندار پرابل باندې د خوراک د فاره انصار کوي علاوه کې ایکو سیستم کې فود چین پیدا کړی دی چې یو ارګنایزم پر بل ارګنایزم باندې د خوراک د فاره انصار کوي نو چې یو ابل وخوري نو ابل په بیلانس کې حالت کې هغه وسی نو اس ک بټیر موجود ولای نو به دغه ایګز کوم دا دوی اګي چول گی ول هغه اګي به دوی خړل گی ول نو بند نو دوباره دوی اټیک عمله پر فصلو باندې نه کول ملخان یعنی تاسو ول غواړی چې ک د بټیر ښکار ونه سي هغه به زموږ د شنګشتیا او د پاره او زموږ د ونو د دې لپاره ډیره غټه غټه ډیره مننه وی ویډیو ته د وخت را کول ډیره مننه.